امریکا وی افغان ټاکنیز جنجال باید له حقوقي لارو حل شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویل شوی چې امریکا د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو اعلان چې لمخې ولسمشر اشرف غنی بریالی اعلان شوی ساري، خو په کار ده چې په دې اړه شته اندېښنې د اساسي قانون او له قانوني لارو هوار کړی شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له افغان حکومت څخه مننه کړې چې د ولسمشرۍ د لوړې مراسم یې هم ځنډولې دي. بحث دا دی چې د ولسمشریزو ټاکنو وروستیو پایلو څخه وروسته د امریکا دغه لومړنی غبرګون څه پیغام لري، او بل مهم بحث دا دی چې آیا شته ټاکنیز جنجال اوس هم له حقوقي او قانوني لارو حلیږي. د کابل نیوز د نړیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو وروستیو پایلو ته د امریکا پر لومړني غبرګون غږیږو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه باس وکي. د افغان ځوانانو د مدني بهیر مشر غورزنګ سیال او حقوقي شننکی سید سمیم شمسی بحث ته راغلی. ستړي مشي ډاکټر سمیم، بحث له تاسو سره پیل کوم. د افغان د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په لومړي ځل د افغانستان د ټاکنو وروستیو پایلو ته عکس العمل ښکاره کړی، دغه عکس العمل پیغام څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام حضور شما سیال صاحب معزز، هموطنان، شهروندان شریف و با عزت افغانستان. اگر به خاطر داشته باشین در موائل ما با صدای محقرانی خود کشیدیم که کسانی را که در کمیسیون ها گزینش کردین اینا شخصیت های متخصص و متعهد مسائل انتخاباتی نیست، ولی شما میبینین که در این مملکت صداها به آن حدی که باید شنیده شود و متاسفانه کسی نمیشنود. یک تعداد اشخاص را که نه هیچ گونه تخصص و تجارب انتخاباتی نداشتند با بسیار عجله و شتاب زدگی گرفتن اینا را کمیشنر ساخت. اینا درست به موقع نتانستن حداقل آگاهی دهی درست بتن تا شهروندان افغانستان سهم بیشتر در امور انتخاباتی بگیرن و بیاین پشت صندوق های رای. شروع غایله، شروع مشکل، شروع جنجال از همیجا میشه که ما کار به اهل کار نسپاریم. اینا در نزدیک به یک سال، نزدیک به چند ماه موفق نشدن که حداقل آگاهی درست، آگاهی دهی درست به شهروندان افغانستان میدادن تا اتباع افغانستان به شکل منظم حداقل یک 6 میلیون 5 میلیون 7 میلیون انسان می آمدن پشت صندوق های رای، که چنین نشد و ضعفی از اینا بود. بعد از اینا تاریخ اعلام لیست ابتدایی را شما دیدین که چندین بار امروز کردن، فردا کردن، 20 و 25 و 18 و همین ترتیب به موقع انجام دادن نتانستن، که خود از اینا از لحاظ حقوقی و از لحاظ تکنیکی یک بحث بسیار کلان است. وقتی که شما یک وعده را به مردم میتین و یک میلیون رای، یک کنیم میلیون رای در خلال 3 ماه 4 ماه محاسبه کردن میتونین و صاف و ناصاف از را جدا کردن میتونین، به این معنی است که شما اصلا کفایت ندارین، اشخاصی هستین که هیچ تجربه ندارین، اشخاصی هستین که میخواین به سرنوشت مردم با غرور افغانستان بازی کنین، چنانچه بازی هم کردین. اونا نتانستن و یه توپ انداختن به میدان کمیسیون های شکایات. اونا بدتر از اینا، بیچاره تر از اینا و نادان تر از اینا بودن که حداقل از همون صلاحیت های اجرایی که در قسمت ازی باید یک کار خود انجام میدادن 16,000 شکایت صورت گرفت. اینا در 16,000 شکایت 16 دانه رای هم نزیاد کردن. خود از این نشاندهنده ازی است که هیچ گونه تجارب، تخصص و تعهد در قبال وطن و مردم اینا نداشت. سرانجام بعد از چی به اینا روان کردن، اینا هم در ظرف یک روز دو روز اعلان کردن یک آرای نامناسبه که برای اتباع افغانستان قابل قبول نبود، تقلب در اوازه بود، تخطی در اوازه بود و به جرایم انتخاباتی. این موضوع باعث شد که سر اصل موضوع بحث شما، سر پرسش شما بیاییم. این موضوع باعث شد که سپیدار و از طرف آقای حکمتیار، از طرف دیگه کسانی که حداقل 2%، 1%، 5% آرای مردم از خود کرده بودن، اینا برآمدن و سر صدای خود کشیدن که گویا شما همین قانون و قانونمندی را رعایت نکردید. و بالاخره بحث وسیع‌تر از این شد و اوسو غنی گفت ما مراسم تعلیف خود انجام میتیم و این طرف هم آقای عبدالله بادار و دسته و تیمای خود و صدر ازی شد که ما هم مراسم تعلیف یا سوگند انجام میتیم. و یک تعداد واله ها از یک ولایت گفت ما بعد از فرمان غنی را نمیپذیرم و از آن چی دکتر عبدالله میگه ما میپذیریم، و یک گفت ما از عبدالله را نمیپذیریم از غنی.
افغانستان در یک بحران کلانی که بعد از این مهارش بسیار مشکل است و مشکل بسیار پرابلم داره به طرف این رفت و ایجا ایالات متحده امریکا بنابرای پیمان امنیتی که با افغانستان داره، بنابرای امی روابطی که با افغانستان داره، یکی از وظایفش همی بود که باید این مسائل مهار میکردن تا بیشتر از این افغانها و مردم افغانستان دقیقه اعلامیه که بله. سوال مشخص که وکم آیا د امریکا لخوا دسی لیدل کیږي چې د افغانستان د انتخاباتو نهایی نتیجه منلې ده؟ به هیچ وجه امریکا به نتیجه انتخابات نپذیرفته. اگر نتیجه انتخابات میپذیرفت تبریک میگفت و کدام ممانعت وجود نداشت. ولی اعلامیه که یو څو موضوعات راغلی دي چې هغه د بحث وړ دي. یو داده چې د نوي حکومت ټکه کارول شوی ده چې د نوي حکومت سره او نوی حکومت باید څه ډول کار وکړي، او بله خبره دا هم شوې ده چې موازی حکومتونه هم د حل لار نه ده بللې او دا یې غیر قانوني کړنه بللې ده. نو چه دول تحلیل ویدام اگر شما متوجه باشین در امون زمان ایالات متحده امریکا و اکثر رجال سیاسی افغانستان طرفداری بودن که همه برنامه سال پیشتر در اولویت قرار بگیره، کمچو چیزی هم نشد. اگر حال هم شما متوجه باشین در روز ساعت 12 بجه شب جمعه همی توافقنامه سال بین ایالات متحده امریکا و طالب ها امضا میشه. زمانی که توافقنامه امضا شوی به این معنا است که طالب ها هم تقاضایی را داره که حداقل یا 50% یا 10% یا 70% نظر به پتانسیل و ظرفیت خود باید در حکومت افغانستان سهیم باشه و شریک باشه. من فکر میکنم که ایالات متحده امریکا در صدد ازی است که مراسم تحلیف به تاخیر پرته و بعد از اینکه توافقنامه صلح با طالبان امضا میشه و از جانب دیگه افغان ها بین خود مشکلات و جنجال داره، یک حکومت موازی اعلان میکنه، یک حکومت همه شمول اعلان میکنه، یک دیگه هم حکومت با شش لگ یا اف لگ نو لگ رای تقلبی اعلان میکنه. تمام از اینا غایله و جنجال برای مردم افغانستان است. شما میبینید از طرف دیگه یک مرض به نام کرونا آمده، بیچاره مردم زلزله، باران، آب، مرض و رقابت های سیاسی، تمام مردم بالای مردم بیچاره تاوانش مردم شریف و مردم بیچاره افغانستان میپردازه. من فکر میکنم که ایالات متحده امریکا بنا به همی توافقات و تفاهماتی که صورت گرفته و آقای کرزی با آقای غنی صحبت داشته و از جانب جناب آقای احتمر صحبت هایی دارن، تلاش هایی دارن و همچنان آقای استاد سیاف تلاش های خود دارن مبنی بری که حداقل یک معادله یا همین تعادل حفظ شود که افغانستان به بحران نرود. رای ازی ما دو راه هست که ایالات متحده هم بدون شک همین موضوع را میخواهد. زمانی که توافقنامه امضا شود میخواهد که طالب هم به شکل باشد و مردم هم باشد تا زمینه یک انتخابات شفاف و هماجانبه برگزار شود. بحث داده شی آیا چخ کاری لیدی موضوع نه چطور سرور بنده را گرزم آیا د انتخابات و بحث کاملا تړل شوی یو نوی فصل ته ورزو د سولې له توافقنامې نه وروسته، یا دا چې د انتخاباتو بحث او د تحلیف مراسم فقط ماتل شوي د دې لپاره چې د سولې بحث ختم شي، همدغه نوی حکومت به په کار پیل کوي، امریکا به هم په رسمیت مني او ټول نړۍ به هم په رسمیت مني او د سولې بحث به همدغه نوی حکومت چې د تیرو انتخاباتو په نتیجه کې رامنځته شوی دا په مخ وړي؟ دغه دواړې پوښتنې تاسو سره مطرح کوم. بیرته سیل صاحب، ډیر منتظر و دې ته چې د امریکا بالاخره د افغانستان نتایجو ته، د انتخابات نتایجو ته بالاخره یو غبرګون وښیي. تاسو تېره شپه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت غبرګون ولید، په دې غبرګون کې څه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته قدرمن ډاکټر صاحب، تخنیکي همکارانو او تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته د ډاکټر صاحب د خبرو یوې برخې سره بیخي کاملا همغږی هم چې کمیسون رښتیا هم په خپلو چارو کې کمزوری او بی تجربه او دا سه خبره ده. ولی یو شی چې باید هیر نکو، موږ د دن وړاندې انتخاباتو کې ولس ته یو ډیر خراب نتیجه په لاس ورکړې وه. ولس اصلا علاقمند نه و چې انتخابات ګډون وکړي، همدا و چې انتخاباتو کمرنګه و، انتخابات زموږ مستاسي ولس مشري دي. انتخابات د امریکې د غبرګون په اړه زه دومره ویلی شم چې امریکا غلطه وی غلا وکړه او د کور خاوند ته وایي چې کور وساته، بایداره اوسه. ورته دلته امریکا نه غواړي چې بحران حل شي. که امریکا چېرته غوښتله چې دا بحران حل شي، اصلا دغه کم حالت چې دلته ډاکټر صاحب تصویر کړی موږ او تاسې دا څو ورځې په خپلو سترګو ګورو، یو والي صاحب په یو ځای کې معرفي کېږي او بل والي صاحب په بل ځای کې معرفي کېږي، دا د دو خلکو د صلاحیت خبرې نه دي او نه دوی کولای شوی. بلکې یو څوک ده چې هغه په شا وهي ورته وایي زه د سره ولاړ یم، زه ته لاړ سه ته دې والي معرفي کړه، بیا بل ته وایي چې پام کوه پرې نه دي.
یوازې یو بحران جوړیږي، بحران سازم دوی دي، بحران بیرته کنټرولونه دا اوس چې مثلا یو ته وایي چې تاسو سوګند ما یادوي، بل ته تاسو والیان ما معرفي کوي، دا څه لري؟ دا اوس بل اړخ ده، مګر ټول چې هم بحران ساز دي هم بحران کنټرولونکي دي. بحران جوړ کړ، د بحران نه بعد بیرته سمدستي راورسېدل، شروع یې وکړه، بیا د دواړو په منځ کې اوس هغه د تګ راتګ هم شروع، د دواړو منځ کې بیرته جوړ جاړی هم کیږي، زور یې د مظلوم ولس نه وځي، اما دوی پکې خوشاله. خو دلته یو سوال بل هم دی سیال صاحب، په بخښنه سره، ام دغه کار آیا بیا هم د قدرت د ویش لپاره هڅه ده؟ یا دا چلته موږ د سولې لپاره یو غټ کار را روان دی، راتلونکي اونۍ کې چې هغه به امضا کیږي، او دا ټول د همغه څه لپاره، د همغه لپاره ماتل شول چې په قطر کې د سولې هوکړه لیک لاسلیک شي، بیا د بین الافغاني خبرې د همدغو سیاسونو او د همدغه حکومت لبات نه یو څوک راوزی، یو ټیم دی جوړ کې وغه د لاړشي د سولې خبرې دی. په څو برخو کې دوی دغه اوس لګیا دي په یو تیر باندې څو نه خولي. یوه خبره دا ده چې ډاکټر غنی ته دا ښایي چې ته نشې کولای د یو مقتدر حکومت په مشرتابه کې راشي او ته د سولې خبرې په یوازې توګه د یو من حیثیت حکومت مختوي سي. د بلې خوانه طالب ته دا ښایي کچیرته ته سولې ته غاړه کینه دي، نو موږ دا انتخابات اعلان کړي دي، په خالي یو کسترنه لری کو سندستي نوې رئیس جمهور راځي، نوې حکومت پیلېږي، ستاسو خبرې بیا څلور کال بعد پوری منتظر کیږي. خو هغه خپل سول را سره کوي کینه کوي، موږ سره دا کم چې موږ وړاندې کوو دا سره منې کینه منې. د بلې خوانه د حکومت نه بیرون کم سیاسيون چې دي چې د امریکا سره مخالفت خي پیاونه وباندي، هغه ته هم یو زنګ د خطر ده، هغه ته هم ښایي چې ډاکټر غنی خو هغه دغه سی وسړی د خپل انتخابات اعلان کړل، کمیسون ارڅ خلاص کړی دی، دغه سړی غټون کړه، کچیر ته تاسو زمک سره په یو لار باندې نه زین، موږ ډاکټر غنی ته اجازه ورکو چې خپل کار مخته وي، سیده کورنۍ کار چې صدا باید مخته وي. دی په یو تیر باندې څو نه خي په یو وخت کې ولي د یوې خوانه د حکومت مخالفین، د بل خوانه حکومت، د بل خوانه طالبان، درې وړه په یو وخت کې دوی کوخه کوي چې درې وړه په یو وخت کې مصروف ساتي، په یو وخت کې هغه چې دوی وړي هغه خدا امریکا حساسه ده سپور وینا باندې. دلته زمونږ حکومتي سټاپ د دې لپاره چلری چې په حکومت کې مثلا تر پرونه پورې دا ویل کېدل چې تحلیف مراسم پر ځای کېږي، په داسې حال کې چې پاغه باندې حقوقي اعتراضونه هم په کافي اندازه دي. د افغانستان قوانین، د انتخاباتو قانون، اساسي قانون دا حکم کوي چې د تحلیف مراسم دیرش ورځې وروسته هغه د نتیجې نه باید وشي، ولی هغه سره سره هم تاسو ولیدل چې دا هڅه کېده چې باید سبا ته دغه تحلیف مراسم پر ځای شي. د حکومت دا کم مشران چې بګو تاسو لرو، دوی هم ډیر په پورختای سره ځنې کارونه کوي. افغانستان نه د دوی نه چاوړه ده، نه دغه حکومت د دوی نه چاوړه ده. کمیسون ورته اعلان وکړ، دوی ته وسیقه په لاس ورکړه، د دینه خپل نور داسې نشته، د کم قانوني مرجع چې دوی ته وایي چې تاسو حکومت نه د غټلې، دغه ورختای باید دوی نه وکړي، د اساسي قانون سره سم دوی مخته تللا وي، او مغه ډیر شو ضرورت نه وي. رئیس جمهور خپل کار پیل کړ او تحلیف مراسم مغه وخت سره تر رسیدلې وي. که څه هم چې دلته سید د ډاکټر صاحب عبدالله د خوانه ځنې بغاوتونه پیل دي، ځنې کارونه کیږي، ولی هغه کارونه که بچیر ته دوی وکول شي چې امریکان ته قناعت ورکړي، هغه به بیرته سر راټولېږي. څنګه چې 2014 کال انتخابات چې دوی کنټرول کړل، دوی کول شي چې 2019 کال انتخابات هم کنټرول کړي، ولی دغه ورختایي باید دوی نه وای کړی. دا په څه لپاره وایي؟ نظر کېده شي چې دوی ورختاسي وي، هلته د سولې خبرې روانې، دلته ډاکټر صاحب عبدالله ورته غوسه ده، دلته دوی خپل ځان داسې یو رقم لري احساسي د قدرت نه، د دې په خاطر باید دغه کارونه چې دا کم کارونه سوي، دا باید ډیر په عجله سره دوی مخته ویسي، باید داسې نه وشوي. دوی هغه خپل وخت صبر کړو، هغه میات ته صبر کړو، په هغه میات باندې دوی اعلان کړو، اوس هم کور ودان چې اعلان وکړ چې موږ دا کار شاته کوو. خو خبره چې رسول تر اوسه اعلان نه شوی، موږ ته دا باس کوو رسمي اعلان ارګ نه دی. بله، خو رئیس جمهور زندول د ځکه سبا ته باید تحلیف مراسم سر ته رسیدلی وي چې پنځشنبه ورځ و، نو تر اوسه پورې داسې کوم څه نشته ده چې نه نو دینه معلومیږي چې اتمن خلکو سره چې د تحلیف د مراسمو د ځنډ خبره په ځای ده چې د افغانستان له حکومتي دزګه دا مسله اعلان شي، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې راځي چې دغه مراسم سندیدلې دي. دا هم خلکو سره سوال ده چې نو خدام اندر خو ما مخکې ویل چې دلته ډیر څه تصامیم بل څوک نیسي. ما مخکې ویل چې غلطه وي غلا وکاو کور خاون ته وي چې ته به اداره اوسه، نو خو تصمیم بل څوک نیسي، بل څوک دغه یو ته یو څه وي، بل ته بل څه وي. کچرته تصمیم زموږ خپل حکومتوالو نیولای، کچرته
چیرته تصمیم زمون خپل سیاست مداران نیول او دوی په خپل ځان په دې باندې افتخار کوله چې زه افغان ولسمشر یم، زه افغان مشر یم، زه افغان افغانستان کې سیاست مدار یم، نو بیا دغه خبرو ته ډیر اهمیت نه ورکو. اوس دا ست چې زمون هر څه د بل چا پورې تړل دي، هغه خلک موږ ته فرمان راکړي، هغه چې کله فرمان راکړي دغه نه بعد من کار کوي. تاسو دغه انتخاباتو کمیسون د پایلې چې ځنډیږي، تاسو وګورئ دا پایلې زمون په خاطر نه دي ځنډیدل، نه دغه دوه کاندیدانو یا درې او څلور کاندیدانو په خاطر ځنډیدل دي، بل چا ورته چې دا پایلې وځنډول. دغه باس نورم غزوم په چې اوس د انتخاباتو قصه ختمه شوې ده کنه، برته به د سولې مسلې نه وروسته همدغه انتخاباتو نتیجه کې به حکومت رامنځته کیږي، یا دا چې بیا به داسې وجود جوړ رامنځته کیږي لکه 2014 کال بیرته راګرځم. ډاکټر صاحب، تاسو څه نظر لرئ د انتخاباتو قصه؟ تاسو څه ډول بولئ د امریکا دغه اعلامیه چې اته د تحلیف مراسم وځنډول د انتخاباتو قصه ختمه ده او کنه یوازې معطله شوې؟ ما فکر میکنم که حکومت افغانستان و رجال افغانستان استقلالیت فکری و استقلالیت تصمیم در امور ملی و بین‌المللی را نداره و همه مردم و تمام دنیا معلوم است. شما می‌بینید که نزدیک به یک هفته است، بیشتر از یک هفته است که کمیسیون اعلان کرده و اینا فقط منتظر از این بودند که آقای ترامپ یا ایالات متحده آمریکا تبریک بگه. ما برای شما اطمینان می‌دهم که اگر از طرف آمریکا برای از آقای غنی تبریک گفته می شد، شاید شبانگام مراسم تحلیف انجام می داد و هم سفرهایی که در کابل بود همین را جمع می کردن، مراسم تحلیف خود انجام می دادن بدون در نظر داشته قانون عادی و قانون اساسی و سایر موارد. گرچه در قانون اساسی هم تاریخ تحلیف به صورت مفصل و مشرح نیست، یعنی گفته که رئیس جمهور بعد از 30 روز به کار خود آغاز می کند. او هم شاید نشان دهنده از این باشه که بعض شکایت ها یا بعض موارد ممکن در همین خلال پیدا شود که باعث ازی شود که آدم مثل کمی زمینه فعلا مساعد شده نتانه به کار خودی دامه بده. و من کار کمیسیون انتخابات و انتخابات هم کاملا فعلا رد نمی کنم. بسیار احتمال ازی هم داره که انتخابات افغانستان اثر گرفته شود، احتمال ازی هم میره که یک حکومت معقد یا حکومت عبوری بیاید، امکان ازی هم میره که اردوی ازی آدم دوباره باز برای یک ماه دو ماه سه ماه مصروف همی برنامه بازی های خود بسازن و سیاست مدارا و کشورهای بیرونی تصمیم بگیرن که در این حکومت طالب ها هم اشتراک بکنه و مردم افغانستان هم اشتراک بکنه. و هیچ از این دلایل و ظرف هایی که من میگم هیچ کدام میشه ما و شما در این وطن نادیده گرفتن. بحث نیست. در مملکتی که تو خودت مستقل نباشی، در مملکتی که تو بودیجیت مستقل نباشه، در مملکتی که تو اعتماد و اعتبار مردم ایتا نداشته باشی، حمایت مردم ایتا نداشته باشیم، مردم اجماع ملی نداشته باشی، یعنی بازیچی دست بیگانه ها هستی، هر وقت هر زمان هر قمانده و هدایتی که برای شما بده باید انجام بده. اما با گفتنی چی هران کس که نان دهد فرمان دهد. یا مثلا دکتر صاحب، چی ده امریکا ده پیدا اعلامیه که راغلی ده اقا داده چی اوس چې کوم اندېښنې دي، اوس چې کوم جنجالونه دي، دا د افغانستان د اساسي قانون پر رڼا کې حل شي، نو اوس وینې داسې څه چې بلاخره وثیقه ورکړل شوې ده ولسمشر ته د تحلیف مراسم باید پر ځای کې قسم د قانون په اساس دېرش ورځې وروسته دا کار وشي، نو هدف څه کېدای شي له دغه قانون مراد څخه؟ عرض کردم اگر ما تمام قوانین در نظر بگیریم، اگر ما قانون انتخابات را در نظر بگیریم، اگر ما قانون اساسی را در نظر بگیریم، هیچ اعمالی که فعلا اینا اجرا میکنن، هیچ اجراعاتی از اینا بر اساس معیار قوانین وجود نداره. در کجای قانون آمده که تو 12 لگ رای بعد از 5 ماه اعلان که 6 ماه رای؟ در کجای قانون آمده؟ در تمام دنیا امروز انتخابات میشه، فردا اعلان میشه، حداقل همون شام حدودی برای به اطلاع مردم رسانده میشه. یعنی بحث قانون و قانونمداری و قانونمندی در این مملکت فاتحه شانده امریکا چه واری پده غصی؟ آره بحث اینجاست، بحث اینجاست، فقط دوارو مثلا نقطه اون داره مطرح کرد. آره بحث این جمعه که ایالات متحده امریکا یا بابای کلانی بابای خرد در افغانستان چی میخواین؟ آیا اینا میخواین که امی حکومت ادامه پیدا کنه؟ آیا اینا میخواین که حکومت را بیارن که طالب هم به اون نقش پیدا کنه؟ یا آیا میخواین که دوباره انتخابات به تاخیر بفته و حد اقل اردو اجرایه و دیگه حکومت خود ادامه بده که تا اونا تصمیم خود بگیره؟
تمام تمام مبحث، تمام تصمیم‌های بزرگ، تمام سیاست‌های داخلی و بیرونی ما در دست خود ما نیست. ما نطرح کرده میتونیم، نه پلان کرده میتونیم. حالا شما دیدین سرسرای بسیار عاجل بود که فردا تحلیف است. ولی با یک هشدار یا با یک هدایتی که از یک مرجع میاد، تحلیف بر هم می‌خوره. پس به این معناست که ما پتانسیل و ظرفیت خود ما نداریم، به اراده و تصمیم دیگران حرکت میکنیم. وقتی که از خود اراده و تصمیم نداریم، بنابراین بسیار تکتازی و خودخواهی و کلان نشان دادن هم خود نکنیم برای چهار تا ملت بیچاره و غریب درمانده ای که یا افتادن. من دیروز در ساحات پروان جای دیگه فکر میکنم برخوردهای تسلیحاتی صورت گرفته اکتر. یک انسان به ناحق این مملکت چرا از دست بده؟ به خاطر بازی های اتنا بهتر است همو کرنش بکنن و آنچه که همو بزرگایشان تصمیم میگیره با همو اطاعت بکنن کار. اگر سنگه برتا تصور اگر زم سیال سب مخیر دی چی دا خبر لمرنه پختن تا ورشم خاقلی عبدالله تیر او رزم ویلی دی چی رازی بیال سر را سر رای وش میری او د امریکا په دغه اعلامیه کې هم اشاره داسې شوې ده چې دغه اندېښنو ته باید له قانوني لارو د افغانستان د اساسي قانون له لارې د حل لاره ورته وموندل شي. قانون کې اوس هم څه شته دي وروسته له هغې چې وثیقه ورکړل شوې ده او د تحلیف مراسمو ته آمادګي روانه ده. یوه خبره مخکې تر دې اساسي قانون کې دا نه دي ویل شوي چې باید څومره کسان افغانستان کې را استعمال کړي چې د هغې نه بعد بیا تاسو پرې تصمیم ونیسئ. یعنې که لږه را استعمال شوي که ډېره تشویش پر ځای ده د ولسونو چې کم خلک را استعمال کړی ده، ولی هغه دلیل هم معلوم ده چې ولې کم خلک را استعمال کړی. دویمه مهمه خبر چې تاسو په خپله پوښتنه کې مطرح کړه، زموږ په ځای کې یو ملا و، هغه ملا صاحب ګل نومېده، هغه سپېغول چاڼول، بیا به یو وارې چاڼ کړل په غلبېل کې، بیا راوړل، بېرته به یې کاسه کې واړول، بیا به یې غلبېل کې واړول، بیا به یې کاسه کې واړول. دغه څو میاشتې موږ او تاسې د ملا صاحب ګل دا سپېغول چاڼ کړل، نور په کمیسیونونو کې هیڅ هم نه دی پاتې. دغه رایې که چیرته تاسې همداسې ورته ناست وی، دا ټولې یو نیم میلیون رایې دا تاسې په لاس شمارلی سوئ، خو یې له سره وشمېرئ چې تاسې په لاس شمارلی، یعنې تاسې په لاس شمارلی سوئ. دا تقلب څنګه د نړیوال ناظرین پکې شته، داخلي ناظرین پکې شته. په یوازې په آخري ورځ چې کله ډاکټر صاحب عبدالله ټیم په دې باندې مطمئن سو چې موږ نور ګټونکي نه یو، په آخري ورځ باندې بایکاټ وکړ، مانوي صاحب خپل مطبوعاتي کانفرنس وکړ. ځینې خبرې باید سړی جرأتمندانه ووایي، او سړی باید د دې لپاره چې دا هیواد باندې زړه خوږیږي باید دا خبره واضح کړي. اوس کوم که اوس د امریکا په دې اعلامیه کې فکر کوي چې یو چاته امید ورکولم شته، چې مقصد اوس هم قانوني لارې شته چې موږ دغه موضوع په قانون کې خو نور هیڅ هم نشته د ټاکنو په قانون کې، ولی یوه خبره چې د نوي حکومت خبرې کړې ده او د اساسي قانون خبرې کړې ده، هغه به د تحلیف موضوعی چې تحلیف موضوع په دیرشم اورز باندې باید تحلیف وشي. څنګه چې تحلیف وشو باید نوې حکومت کارم شروع کړي. په اساسي قانون کې همداسې کولای شئ تاسو هغه واضح کړئ چې کله تحلیف کیږي سبا باید کار شروع شي. نو په دیرشم اورز چې تاسو کله تحلیف کوئ باغې نه باید کار شروع کړي، او همدغه د اساسي قانون خبره ده. نور بعد دې نه د ټاکنو په قانون کې هغه څه چې ټاکنو په قانون کې هغه ټول دوی مراد کړي دي، هغه ټول په ټاکنو قانون سره تاسو سم مخته ولاړئ. یوازې یو خبر چې هغه هم دغه کاندیدانو غوښتنه وه چې کمشنران د کاندیدانو په وختونه باندې د احزاب د خوانه معرفي سول، در حال کې چې په قانون کې داسې نه دی تشریح شوی، داسې نه دی واضح شوی. اماغه کمشنران دوی چې معرفي کړل، دوی بیرته اوس په هغه باندې نقد کوي. دوی خپل چې دا سیاسي لوبه چې کوم روانه ده، دا په ډیر حساس پړاو کې ده. صحیح، یو خبر هم دا ده چې اوس امریکا غواړي د انتخاباتو باس وتړي، او دا هم ویلي دي چې اوس باید په ډیر په انتخاباتي سیاست باندې فوکس ونی شي، ډیر باید سولې ته کار وشي. یو موضوع آیا انتخاباتي باس تړي له نوې سیټ اپ لپاره کار روان دي، او یا دا چې د همدغو انتخاباتو باس په خپل ځای باندې وي، دغه د تحلیف مراسم دار څه په خپل ځای باندې وي، یوازې د هغه قانوني مودې د پوره کولو خبره کې چیرې وي، د اساسي قانون خبره، او یا دا چې امریکا غواړي د سولې مسله یو طرفه کې، بیا د راشي نوې حکومت د په کار پیلو کې. زما په نظر دوی ته مهمه خبره ده چې دغه د اورکم موده چې د اخلاصه تقریبا 8 فبراير باندې خبره خلاصيږي، دوی باید ورسره سند امضا کړي. دا غینه بعد به نوې ولسمشر چې دوی د نوې حکومت خبره کړي، دا غي بلوړه وي د نوې حکومت سره. همدغه تیر انتخاباتو په نتیجه کې بله همدغه انتخاباتو په نتیجه کې نور داسې نشي کېدل چې بیا د سره انتخاباتو کې وو د دې
امکان دی کېدای سي ووسي چې که چېرته طالبانو سره د اوربند خبره کېږي، طالبانو سره بین الافغاني خبرو باندې بحث پیلېږي، د هغې نه بعد بیا نوی حکومت خبره کېدای شي، هغې نه بعد بیا د موقت حکومت او هره اداره چې بیا طالب او افغان حکومت او نور سیاسیون چې په هغه سولې په خبرو کې به ګډون لري، هغوی که بیا چېرته کوم فورم وړاندې کوي کېدای شي بیا هلته بحث پاره داسې کومه خبره. آیا د سولې خبرو ته چې په راتلونکي مارچ کې پیلېږي بین الافغاني خبرې دي، له دغه هوکړه لیک امضا وروسته همدغه منتخب حکومت چې د تیرو انتخاباتو په نتیجه کې رامنځته شوی د سولې نمایندګي به کوي د افغانستان له ادرسه، یا دا چې د 2014 کال انتخاباتو په نتیجه کې د ملي یووالي حکومت چې هم اجرایي رئیس پکې دی او هم ولسمشر پکې دی، دغه حکومت به ځي د سولې خبرې به مخ ته وړي؟ دا هم یو خبره ده، یو سوال ده خلکو سره. ملي یووالی که په دې تعریف کوو چې یوازې ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غني که یوځای سول ملي یووالی ده، که دوی یوځای نه شي ملي یووالی نه ده، دا بیا غلط ده. ولې که ملي یووالی داسې تعریف کوو چې کوم حکومت هر چا هر ټیم چې انتخابات وګټل هغه چې کله حکومت جوړوي باید د ملي یووالی پر بنسټ جوړ کړي، هغه بیل تعریف لري. هغه حکومت چې کله هر چا چې ګټلی، که ډاکټر صاحب عبدالله ټیم ګټي که د ډاکټر صاحب غني ټیم ګټي، دوی چې کله یو حکومت جوړوي حتماً د ملي یووالی هغه اصول به په نظر کې نیسي، ځکه ښاغلی امرالله صالح هم د ډاکټر صاحب عبدالله د ټیم سړی ده. د ملي یووالی هدف دا نه ده، دا زما سوال هدف دا دی، د حکومتونو خبره ده، یو تیر حکومت ده یو راتلونکی حکومت ده. تیر حکومت خو د ملي یووالي تر نامه لاندې حکومت تقریبا اعلان سو، حکومت خلاص یوازې لوړه پاتې، یعنی تاسو وایي، یعنی تاسو وایي چې راتلونکي بین الافغاني خبرو کې به دغه نوی حکومت نوی حکومت به پکې مختم ځي، او دا به د افغانانو غوښتنه هم داسې نه شي کېدلی چې تاسو فکر وکړئ تاسو په افغانستان کې همدا اوس زر سیاسیون لرئ. ما او ډاکټر صاحب ته هم که چېرته دا واک راکړئ چې دغه میز ته تاسو دیږو، تاسو دواړو کې کومې رایه ورکوي یو بل ته، موږ به دواړه ځان ته رایه ورکړي، همدا ته چې راسره ناستې کېدای شي تا خپل ځان ته رایه ورکړي، دا زر سیاسیون بیا ټول ودیږو، خو ته مجبور یې چې باید یو فورم رامنځته کړي چې 15 کسان هلته پکار دي، شل پکار دي، لکه تېر ځل غوندې چې واده ټاپه پې ولګېد، هغه څه خو هم نه دي پکار. کله چې تاسو غواړئ چې یو فورم جوړ کړئ، که تاسو غواړئ چې کم کسان ولېږئ، که تاسو غواړئ چې د یو ځای نه چې هغه بیا سبا جواب دي بېرته ولس ته، نو تاسو مجبور یاستئ چې د حکومت په استازو ولایو څوک ولېږئ. او بس جنبندي کوو په هلارو ساسو پېشنهاد باندې ډاکټر صاحب اوس څه کول پکار دي؟ ډېر لنډ راته وایي. ما فکر میکنم که افغانستان یک کشور متشکل از اقوام مختلف هستند و اکثر از اینا وابستگی های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی با کشورهای بیرون دارند. تا زمانی که تمام رجال برجسته افغانستان و سیاستمدار افغانستان به یک اجماع ملی و به یک فکر واحدی که به خاطر عزت و اقتدار مردم افغانستان و آرامش افغانستان فکر نکنند، متحد نشوند و منسجم نشوند، اینمی جنجال و اینمی بحث و اینمی مشکلات ادامه پیدا میکنه. و اگر همیت یک حالت باشه، ایج گاه کشورهای زینف و کشورهایی که در امور سیاسی افغانستان مداخله دارن و مداخلات خود در گذشته انجام دادن، مانع هر گونه مراسم تحلیف هم شده میتونن و از جانب حتی میتونن که انتخابات هم برای اون دیگه ببرن، اما تو که قانون انتخابات گرفتن بدون در نظر داشته قانون اساسی تعدیل کردن و مقرره ها را بدون معیارهای حقوقی مقرر کردن و انتخابات بدون مسائل حقوقی به 6 ماه ادامه دادن و این کار هم میدونن هیچ باید نیست. سیاست تاسم ایو جمله را تو وی ده هلاری پتوک لند بای وی ما چه از منگ مشران دیا واری خپل گریوان که سرخ کتا که نور دی ده غولس نزوری، نور دی ده پردوی پا اشارو حرکت نکی، آغا سا چه ده افغانستان پا گرده دی ده خپل شخصی گرده نتیرس. دیره منه نه کور مادا چرا لپا موزم را سر باس وکن گران نیدونگ لطاسم دیره منه نه چه تردیده موزم ملتیا قولا تربیامو اللہ ملشا.